element 1.3 who does what in an organization چې په organization کې به کم کس کم کار کوي نو په دې کې اولنې ټاپک کې د امپلویر اوس امپلویر څه ته وایي بار بار زموږ سره امپلویر راځي یا امپلوي راځي صحیح شو چې دا کلیر شي چې دا امپلویر څه ته وایي نو امپلویر څه ته وایي a person or organization that employs people دسی یو کس یا یو organization چې هغه employs people یعنی خلکو له نوکری ورکوي دې زموږ سره امپلویر وایي لکه یو کس ته هغه راغی نوکری لري دا کم کسان چې دا کار کوي او نوکری وي هغه تر دې امپلوي او دا کم کس چې دا وخت د دا امپلوي شي او نو امپلوي هغه چې کوم امپلوي دا نوکری ته وایي امپلوي ای ام پی ال او واي او ای ام پی ال او واي ډبل دا امپلوي بیا نوکر ته وایي یعنی ملازم ته وایي او ای ام پی ال او واي امپلویر دا مالک ته وایي چې دا ایډیا کلیر بیا وایي امپلویر هم سره څه کېدای شي اورګنایزیشن هم کېدای شي اورګنایزیشن یا یو کمپنی کېدای شي او یا کارپوریټ باډي کېدای شي په امپلویر کې دا درېونه کسان راتلی شي صحیح شو اورګنایزیشن کمپنی یا کارپوریټ باډي نو کمپنی او کارپوریټ باډي کې فرق سره یاد ساتو نو په دې ایگزامپل یو کارپوریټ باډي ورکس مور دین ون کنټری and company as a subset of corporate bodies دا corporate body چې کوم دا نو دا عام طور زموږ سره د یو نس یو ملکونو کې کار کوي او company چې کوم دا د subset دی ان دا company چې دا د corporate body یو subset څنګه چې کوم میتھمیټکس کې وایي زموږ سره دا د subset دا پارت ونته وي دا څه شان دار corporate body څه ته وایي ولې کې کمپنیز هم راتلی شي کونسلز هم راتلی شي او یونیورسيټیز هم راتلی شي او کمپنیز چې کمپنی دا لیمیټډ ټو بزنس اورینټډ انټیټیز دي زموږ سره چې کمپنی دا یو بزنس سره لیمیټډ چې یو کمپنی دا یو خاص بزنس دا باغ کوي او کارپوریټ باډي بیا په غټ لیول باندې په های لیول باندې دا خبره کوي بیا کارپوریټ باډي پرپس صحیح ګوره د کمپنیز پرپس صحیح پروفټ عام طور دی پرپس مقصد د کمپنی سی یا کمپنی یا د کمپنی دا پروفټ دی او کارپوریټ باډي وګورئ نو د پرپس بس ایجوکیشن هم کېدای شي چیریټي هم کېدای شي او ګورننس هم کېدای شي ګورننس کې زموږ سره سټي کونسل چې راتلی شي ګورنمنت ایجنسی دي دغه دي کې ګورننس راځي صحیح شو دغه شان ایجوکیشن او چیریټي نو دا زموږ سره کارپوریټ باډي او کمپنیز کې فرق شو او امپلویر وایي څه یو امپلویر زموږ سره کمپنی کېدای شي یا اورګنایزیشن هم کېدای شي یا کارپوریټ باډي کېدای شي یا یو پرسن کېدای شي